دی غمش سر به په ډېر نه راښکته کړې. دا چې دا جالي شروع شوي دي که نه د شروع دي دا به یوازې د باندې په خپل کې ساحل چې هغه خلکو څنګه باندې راوړي دا واورېدله هغې چې ته به خپلې والي ته هم ګورې په ته به کار ته هم ګورې چې څنګه چل دی روژې نه مخکې بیا راوړې وم کړه مې ورته راوړه په روژه کې چې ما کار کاوه ټولې کې ما جالي کړې وه کولې دي او بیا وایي یاره وایي دغه ښه ده نو وایي نور نه وایي څه کړي ما داسې مواد نوره نه وه دا سټاک ګډایي به څنګه دې راوړی دی داسې خرابه څه څنګه راوړی ته خو تا نه سبسکرایب کړی که نه ما ته میسج کړی واورې ما ته زه کار نه یم مګر هغه زموږ کلیوال دی دا وډي دی کلیوال هغه شی بله ورځ حادثه کوه یو دی دا نمبر یې ورکړی او تېر کړي چې په دې باندې دا ډزې چې ما دې رینګه ما ټوټ وایي څنګه ما ویل ښه یم وایي ګوهاره ما ګوهار خو په دې کې ناست دی او زما نمبر دی دا خو د هغه سم دی وړي ما په دې باندې هغه واټساپ دی په واټساپ یې ورته وکړل دا چې سیریز بیا د سیریز را مې راغلی خو څه ډول